ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د نن ورځې درس ته. په نننۍ ویډیو کې به دا معلومات له تاسو سره زه شریک کړم چې د هرې ویب سایټ څخه یو ویډیو څنګه راډاونلوډ کړو. نو د دې لپاره ما یو ایکسټنشن ډاونلوډ کړی ده، یو ایکسټنشن پیدا کړی ده. غواړم چې تاسو سره یې هم شیر کړم. نو د هغه ایکسټنشن نوم ده چې ویډیو ډاونلوډر پروفیشنل ایکسټنشن. دا یو ایکسټنشن ده چې دا به موږ خپل براوزر کې اډ کوو. د دې په مرسته باندې به موږ د هرې ویب سایټ څخه یو ویډیو ډاونلوډ کولی شو. صحیح، دلته ما دا کیپشن کې هم لیکلی چې it help you to download any videos from any website on a Chrome. چې ستاسو براوزر باندې چې هر یو ویب سایټ چې تاسو ورته لاسرسی لرئ، غواړئ چې هغه ویب سایټ څخه تاسو ویډیوګان ډاونلوډ کړئ، نو دا یو ایکسټنشن تاسو سره ډېر زیات مدد کولی شي. نو دې طریقه کار ما هلته لیکلی ده چې simple go to browser او click on Chrome web store and once uh, اډیټ، مطلب چې کله دا اډ کړو نو دا به زه پریکټیکل وکړم چې دا ایکسټنشن څنګه کروم کې اډ کېږي او څنګه یوز کېږي. نو دې لپاره راځم، زه براوزر ته راځم، ګوګل کروم ته راځم، زه به دا نور ټول بند کړم څومره ویب سایټس ما اوپن کړي دي، او زه ته به دلته راشم ټول نه مخکې دغه ایکسټنشن څنګه اډ کېږي. له دې دپاره به تاسو دلته راشئ، ټول نه مخکې کروم ویب سټور ته به راشئ. کروم ویب سټور صحیح ده، دا ما سره راغی، د هغه وروسته انټر کومه. دلته ما سره راغی کروم ویب سټور، د ویب سایټ ته زه راغلم. دلته تاسو باندې کلیک کوئ، ایکسټنشنز په دې باندې کلیک کوئ. په دې باندې چې کله کلیک دلته ډېر زیات ایکسټنشنز دي، که غواړئ ځان سره اډ کړئ نو دې ځای څخه هم اډ کولی دي. نو راځو کوم چې ایکسټنشن موږ ډاونلوډ غواړو، هغه د هغې نوم ده موږ سره ویډیو ډاونلوډر پروفیشنل ایکسټنشن. ویډیو ډاونلوډر پروفیشنل ایکسټنشن دا موږ سره راغی. صحیح ده، چې کله دا سره راغی د هغې وروسته په څه باندې کلیک کوئ، اډ ټو کروم، دې باندې به کلیک کوئ. بیا دې باندې کلیک کوئ اډ ایکسټنشن. په اډ ایکسټنشن باندې چې کله کلیک کړه دا به اتوماتیکلي د دې ډاونلوډ کېدل شروع شي. موږ سره دا ګورئ په سکسسفولي موږ سره دا اډ شو دلته. نو دې راځم دلته په دې کوم آیکن ده ایکسټنشنز، په دې باندې کلیک کوم. د هغه وروسته دا به ځان سره پین کوي. پین نه مراد دا ده چې دې باندې دا کلیک کړئ، دا چې کله پین کړه بیا به دا سره کار وکړي. دا اوس راځو یو ویب سایټ ته ځو، د هغه ویب سایټ نه یو ویډیو ډاونلوډ کول غواړو چې واقعا دغه ایکسټنشن کار کوي یا نه کوي. نو راځم، ما یو ویب سایټ دلته منشن کړی ویډیو کې چې مکس کیټ په نامه یو ویب سایټ ده چې په دې کې رینډم ویډیوز دي. نو راځو دغه ویب سایټ نه یو ویډیو موږ یو معلوموو چې رښتیا هم دا ډاونلوډ کېږي او که نه کېږي. نو راځم دغه ویب سایټ ته راځم، دلته زه کلیک کوم. دلته ګورم ما سره مختلف نوع ویډیوګانې دي. نو زه راځم د بزنس حوالې سره دغه ویډیوز باندې زه کلیک کوم. زه غواړم دغه ویب سایټ کې چې څومره ویډیوګانې ما ته شو کېږي له دې د جملې څخه یو څو زه ډاونلوډ کړم. نو راځم په دې او داسې کولی شئ چې دا پین هم نه کړي، بیا هم درسره کار وکړي. سمپل چې ویډیوګان باندې دا ویډیوګانې ټول دلته شو شولې. نو راځئ تاسو دلته کلیک کوئ، د هغه وروسته همدې ایکسټنشن باندې کلیک کوئ. نو دلته په دې ویب سایټ باندې چې څومره ویډیوګانې دي، فور ایگزامپل زه دغه ویډیو ډاونلوډ غواړم. په دې باندې چې کله کلیک کوم ماته وایي لوکیشن، زه به ډیسکټاپ باندې دا سیف کړم. لوکیشن به ورته سلیکټ کړئ چې په کوم ځای کې غواړئ دا ویډیو تاسو سیف کړئ. نو ما په ډیسکټاپ باندې سیف کړ، راځم دا سیف کوم. نو دلته تاسې کتلی شئ د ویډیو ډاونلوډ کېدل پوره شروع هم شول او ختم هم شول. نو راځو دا ویډیو موږ پلی کوو چې رښتیا هم راغلی او که نه. نو تاسې کتلی شئ چې دغه ویډیو اوس موږ ډاونلوډ کړه، موږ سره اوس به یې تاسو پر وړاندې پلی هم کړم چې دا پلی کېږي یا نه کېږي. کتلی شئ دا یو ویډیو وه چې ما هسې ټرای کړله چې د دې ایکسټنشن په مدد سره دا ما ډاونلوډ کړله. امید لرم په دې ویډیو طریقه کار باندې مکمل پوه شوي یاستئ. که بیا هم کوم ځای کې ته مشکل و، یعنې نه یې صحیح پرې پوه شوئ، ویډیو دوباره وګورئ. او که مشکل مو په ویډیوز باندې پوره حل نه شو نو ما څخه په کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ، انشاءالله خپل کوشش کوم چې پوره ځواب درکړم. تر بلې ویډیو الله حافظ.